كنوا مع الصادقين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه. د پښتو تلویزیون د دین دنیا د اسلامي خبرونو د لړۍ او د پښتو تلویزیون د دارلیفتا د خبرونې ډیرو درنو عزتمنو قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله ده چې روغ او جوړ به وي او د ژوند په چارو کې به تر دې دمه پورې بریالي وي. عزتمنو اوسېږئ. محترمو قدرمنو لیدونکو د پښتو تلویزیون نه د پښتو تلویزیون د دارلیفتا خبرونه همدا شیبه په ژوندۍ بڼه باندې ګوري. که غواړئ له موږ سره په اړیکه کې شئ، خپل پوښتنه مو راسره مطرح کړئ، نو کولی شئ چې راسره په اړیکه کې شئ. د اړیکې شمیره مو هماغه ده چې د تل په څیر د تاسو د تلویزیون په پرده درته بریښي. هر کله مو چې دا شمیره بشپړه کړه، نو بیا د خپلې غوږۍ یا تلیفون څلورمې تڼۍ ته زور ورکوئ، کې کاږئ، همدا شیبه له موږ سره وصل کېدلی شئ، خپل پوښتنه مو مطرح کولی شئ. هوکې درنو قدرمنو عزتمنو لیدونکو، دا چې تر څو پورې تاسو له موږ سره وصل کېږئ او خپلې اړیکې راسره ټینګوئ، تر هغو به د هغو درنو قدرمنو عزتمنو لیدونکو او اوریدونکو ورونو پوښتنې ځواب کو کومې چې د برېښنالیک له لارې رالېږلي. ټولو ته خوشحالي غواړو، عزتمنو اوسېږئ. ښه، بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالواسع صاحب پوښتنه رالېږلې وی، زما سوال دا ده چې د پرزی روژې پدیه څنګه ده؟ محترم ورونو، دا چې رمضان مبارک یا روژه تېره سوې هم ده، دا چې له تاسو سره بیا هم پوښتنې او سوالونه شته، مننه درنه کوو، عزتمن اوسېږئ. اصل کې بدل ورکولو ته دا معنی چې روژه درنه قضا شوې ده، روژه درنه خوړل شوې ده، د یوې ستونزې له امله، د یو مشکل له امله، د یو مریضي له امله، او نه توانېږي، نو بدل به ورکوي. او په شریعت کې دا د چا د پاره ده؟ اوس شریعت خلک ښودلی دي، په شریعت کې پدیه ورکول د ناتوانو کسانو لپاره ده، هغه کسان چې هغو روژې نشي نیولی او د روژې په بدل کې خیرات ورکولو ته پدیه ویل کېږي. انشاءالله تعالی په مسله به پوه شوي. دا مهمه مسله ده چې هر څوک یو پوښتنه کوي، باید د هغې مسلې په حل باندې پوه شي. او هغه کسان هغه خو په ټولنه کې موږ تاسو ته معلوم دي، هغه څوک چې د بوډاتوب کمزوري دومره مرحلې ته رسیدلی وي چې هغه یا داسې مرض او رنځوري نیولی وي چې د هغه تمه د رغېدلو نه وي، او یا په داسې مرض باندې مبتلا وي چې د هغه مرض ډیر دوامدار او اوږد وي، نو دغو کسان کولی شي چې پدیه ورکړي، ځکه چې دوی درک نه لګېږي چې له روژې نه وروسته هم مریضان وي، تر څو پورې به دوی انتظار کوي. نو دغه خلک چې قضایي نشي راګرځولی، او هغه به پدیه ورکوي. او هغه کسان چې هغوی پدیه په دې خاطر به هغوی نه ورکوي، څوک چې داسې یو مریضي نیولی وي چې هغه زر جوړېږي او صحت یې ښه وي، نو د هغوی دپاره بیا پدیه نشته، هغه بیا قضا راګرځوي. ښه، دا اړیکه به راواخلو. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام. الله دې تاسو خوشحاله کړي، مهرباني. مهرباني ولور. دا دوی څه دي په کور کې دي او دوی په خپل جلا دي. د شپې زه وکړم چې ماته اوبه راوړې، ناوخته چې په دې باور پورې نه کړی، د خوب سره سره یو بجو کړې وي بچي. نو دا دوی څه دي په کور کې راوړې او په دې پیسې وي او زه ورته وایم چې په واه سره کې ځم. سهار دواړو کسان لکه چې موږ روغ نه دفتر وړ دفتر ښه موجود دا هو تا ماما وویل ورور، دا خو پښتنه نه ده، دا ماما ده. او خو زه به ځواب درته ویم سعید، دا ماما نه، دا شریع سوال دی مولوی صاحب سترګو. سعید زه به ځواب درته ویم. نو تا ته بلند ځواب درکوم ورور، چې یو سړی وي دوه ښځې لرلې تا ویلې، نو هغه
شپې په بل کوټه کې پروتو خځې بل چیرته بیا غاغو کې چوبرا تراوړې یوبو تراوړې وی بل اخره کیس کې ثابت شې چې دواړه راوړې نو شریعت کې ته د یو خبره یاد کړه فقها او کرام وایي چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم حدیث هم راځي فقها وایي چې سلاستون حزلهن حزل جدهن جد الطلاق والعتاق واليمين درې شونه دي چې ټوکی ټوکی د کټوکی کړي په طلاق ده او سلاستون حزلهن حزل جدهن جد الطلاق کطلاق کچاته دی ویل چې طلاق په ټوکه کې هم که پر احتیاج دی وتیلې که په هر رنګ کې دی وته طلاق راغی او که په ټوکه کې هم ورته ویل شي او که غلام ته دی ویلې هم آزادې دل شي چې ته مال خوانه چې آزادې الطلاق والعتاق واليمين او دریم د چې سړی قسم وکي که په دروغ هم قسم یې سیدا که پر احتیاج هم وکي که په ټوکه هم وکي نو شریعت خود سی وای نو هله چې تا سوال جواب شوی کدرې خځې کڅوغه خځې کې پنځه خځې چارې و ورته راغلي نو دا وار څوک چې یا زرا غلې میا دواړه راغلي یا ورا غلې وي نو په شریعت کې دا چې ما درته دلیل وویل السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ستړي ماشي نه ربای زاکل بشیر احمد زید ایران د افغان تاسو سره مهرباني وکړه احمد زید صاحب ابو سره دا د ایران د چرګانو چې په داسې حال علي په دغه اکل کې معلومات راکړي سمد مهرباني او امر زه سمترم د خو اوس د خلک خوري وي حلاليږي خو مولانا مفتي محمد تقي عثماني رحم مد ذله العلي چې د پاکستان مفتي اعظم ده او د دیوبند علما او نه ده د پاکستان د لوی مفتي ده بلکې د ټولو اسلامي نړۍ د پاره ویاړ ده هغه تر ماليزیا پورې او تر اروپا افریقا پورې خپل سفر کړی هغه دا شي نه ما خپل باندې لیدلې دي نو هغه حکم د سیده د حکم ده او دای وای چې دې خپل نه دی پکار او باز علماء بیا پدې کې ډیر زیات تیزی کوي هغه تقریبا وای چې اندې حرمت درجه ته رسوي خو مولانا صاحب بیا دومره احتیاط کړی دا هغه وای چې د اهل علم دی پاره د اهل تقوا خلق دی پاره چې د اهل تصوف خلق وي او د علما او دی پاره خوړل جایز نه دی ځکه چې ما وای په خپل لیدلې دی زو دی کې د جواز تشینین اما عام خلق کخوري هغه بیله مسله ده خو بیا یې هم کخوري خې دی جوس کوي ځکه چې هغه کوم طریقه خودلې ده مفتی محمد شه د مفتی محمد تقی عثماني رحم مد ذله العلي پتاوه چې سړی وګوري په دې کې غوړ تفصیل لیکلی پتاوه عثماني چې سړی وګوري ډیر غټ ریسرچ او ډیر غټه مطالعه وکړه غټ ټول بیان لیکلی چې د کله روان شوی د پاکستان افریقا ته تللی ده بیا د اسلامي ملکونو ته انډونیشیا ته تللی ده ماليزیا ته تللی ده نو هغه لیکلی دي چې د خوړل نه دی پکار اوس دا شی نه ریواج سوی دی بلوای عامه ده نو بس ریواج سوی دی امغه دی دی هغه مفتی صاحب خبره موږ هم تکرار وګر چې باج علماء ډیر تشدد کوي په افغانستان کې علماء ډیر زیات تشدد په باندې کوي مطلق دی حرمت حکم ور باندې لګوي نو که د سړی واسپی او صبر درلې سي نو ښه خبره چې وینې خو کبي ډیر نه درېږي لا کلیوال چرګان بیا خو په افغانستان کې شکر ډیر زیات السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مهرباني غږ دې موږ ته نه راځي ورور بیا پاړي کې شي ښه نو هله د چې د تاسو پښتنې به ځواب شي وي تاسو پښتنې مې لومړی د تاسو ځواب کړی ترڅو چې تاسو را سره خسته نشي درنو قدرمنو لیدونکو تاسو هم کولای شئ چې له موږ سره پاړي کې شي د اړیکې شمیره مهمه غږ د چې تاسو ته د تاسو د تلویزیون په پرده بری کې هر کله مو چې د شمیره بشپړه کړو بیا د خپل غوږی یا ټلیفون څلورې مترنۍ ته زور ورکړي همدا شی بل مکسر وصل کېدل شي د پښتو تلویزیون نه د پښتو د دالپتا خبرونه همدا شی په ژوندۍ بڼه باندې ګوري نو محترم ورور شای چې تاسو ته نو ځواب شي وي د پی ډی اف حق باندې نو که څوک روغ او جوړ وي او صحتمن وي ستونزه ونه لري یا هغه بیا څنګه ده هغه به قضایي راګرځوي ښه یو بل ورور محترم احسان الحق صاحب هغه پښتنه کړي دا د برېښنالیک لرې وي د مړي د طرف نه قرباني کول جایز دي کنه ورور د مړي د طرف نه قرباني کول جایز دي بلکې ځکه چې ته پوهېږي چې مړي ته ثواب رسیږي موږ تاسو په وطن کې څه شي نه دي چې
هغه خلک په دینیت باندې کوي چې ثواب یې رسیږي. اوس بعضې خلک داسې یو خو رواجي خیراتونه یو خدایي خیراتونه کله کله څوک د جمعې په شپه باندې خیرات کوي.